بسم الله الرحمن الرحیم درنولیدونکو السلام علیکم ورحمت الله و برکاتو په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبروونی سره وسې قدر مولیدونکو هم دا شیبه تاسو ته ديني لارخونه خبرونه ل شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه غوري او ل شمشاد رادیو څخه په ژوندۍ بڼه وری محترم ولیدونکو د خبروونی نننی موضوع مو د رسول الله صلی الله علیه و سلم بیعت اخستل له صحابه او صحابه بیعت کده شی ډیرې لیدونکو دې سره اشنا نوې باطی ورسره شناوی خپل <سؤال> په دغه بیعت پم پوشه چې بیعت څه شو چې نبی عليه السلام <سؤال> په دی وکيلو صحابه وخته په کومو خبرو بیعت اخیسته او طریقې څه و ده همدې موضوع د خطه شریله لپاره سره په استودیو کې قدرمن منم ده محترم مفتی عبد اللهت خاکسار سره د کوردی ودن میچ لزان سره لرو تاسو درن لیدونکې هم کولای شئ امدا شی باد خبرونی سراری کو نسی او د خپل پښتون ځوابونه تر لاسه کړي هغه محترم اوریدونکو چې همدا ګړی ل شمشاد رادیو څخه زموږ خبرونه په ژوندۍ بډا او ریکوله شپديش میره رادیو کې ونیسي 0 2 8 7 یا 8 7 2 1 8 7 2 1 مفتسب قرغلاس تدې مشه حرکت ماش عزتمن دوست یا باسی جناب سیرس محترم ورزو مفتسب در رسول الله صلی الله علیه و سلم بیعت اخستنه لغبلو مبارکو صحابه کرام څډول و بكم خبروا أو أخبرنا سورة الترويج الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الورى محمد وعلى آله وأصحابه الأتقياء وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جناب قدر من سيرت ولن تاسوت تا أو لدونك أو ردونك لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته باذن جناب سیرت سے محترم در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک مجلس ته د خیر او د نصیحت او د برکت بله مگر بعضی بعضی خبر دا چې ضروری وی چې رسول الله مبارک ته صحابه کرامو بیعتونه غسته بیعتونه هم د صحابه کرامو دیر د نبی صلی الله علیه و سلم سره شی وی دي چیرته په جهاد کې تبعات غسته ده او چیرته په عام او اعمال صالحو کې تنه غسته ده نبی صلی الله <S々> علیه و سلم ډیر بیعتونه د صحابه کرامو راغستې بله د دې وجهنه بعضی خبرې چې مهمې نو هغه تکراریږي بار بار قران عظیم الشان کې م الله رب الجلال نبی صلی الله علیه و سلم د فرمایي اے محبوب کله چې تاسو نه نه راځي او تاسو را بیعت کوي نو تبرته وي چې بیعت به ما سره پدې خبرو کوي چې شریک بنو جوړوي قتل بنه کوي زنا بنه کوي بله دا ټولې خبرې ورته الله تعالی قران عظیم الشان کې وي نو دغه حدیث مبارک چې کوم د مسلم شریف روایت ده د دې کې عوف بن مالک از جعیری رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې موږ د رسول الله مبارک سره ناستو مجلس کې چونکو صحابه او عادت د صحابه کرامو داو چې کله نبیلی اسلام سره ناستو دی په څلور څلور پیر او نبیلی صلی الله تعالی وسلم یوزلو ویل چې آیاتو د الله جل جلاله د رسول سره بیعت نه کوي موږ ورته ویل چې یا رسول الله موږ بیعت کړې ده دا دا رسول شی بیعت وک نبیلی صلاتو والسلام وی. مبارک خاموش شو بی ویلی ایتاسو ده الله در رسول سره بیعت نکوي مونږ ویلی ايده الله رسول مونږ بیعت کو پوي شو ده خبره محمد نچې <تصفح> یو خبره مهمه پاغي خبره باندې بیا ټینګار په کار چويک عمل په کار نبیلی صلاتو والسلام په دې حدیث مبارک کې صحابه کرامونه پینزه وعده احلی ماله او ورته وای چې په دې پینځو خبرو به تاسو عمل کوی او تاسو په دې کې بازي کړه نه دا او بازي نه بزانساتي اعمال دی افعال دی خو بازي به با کې باز نه بزانساتي اول نبی له سلام ورته مهمه خبره کوي د عقيدي خبره کوي غداد چې علا ان تعبد الله دا چې تاسو به د الله عبادت کوی و نه تشرکو به شي الله سره به شریک نه جوړه دا به عدو جز لري یو جز د دې چې ان تعبد الله عبادت وکوي د الله عبادت وکوي نو د الله عبادت خوده وک په خولي طریقه دی وک په صحیح طریقه دی وک اغه عبادت چې رسول الله مبارک صحابه کرام ته خوده له پاغي طریقه دی وک خو رسل عمل در نه کیږي شاید شرک در نه وشینو نبي عليه الصلاه والسلام مرتزکوي چې ولا تو شرکو به شيعه تاسو بده الله سره شریک نه جوړوي مګوتاس والحمد لله ثم الحمد لله مسلمانانو جناب سیرت محترم من په دیمان عقید او عقیده لرو چې د عبادت لایق دا او د عبادت حقدار د بندګۍ حقدار یوازي یوازي اکي او الله جل جلاله اې تصنا بشر نہ حجر نہ پیران نه انسانان د یو چیز عبادتم نه دی په کار باندې عبادت یواز یواز د الله جل جلاله په کار د زمو معبود دی مونږ عابدان دي د سره کومو تاسو را شو دې ته جناب سیرت صاحب محترم چې باز خلک دی اغېنه اعمال شرکيه کیږي نو اعمال شرکيه چې دیو انسان نه کیږي شرک دوه قسمه ده په عام او مراته کې مونږ تاسو ګورو یو باندې مونږ پېګو ظاهرا یو باندې نه پېګو تفصیل ته راځو دوړو خوړی کاخلو السلام علیکم ورحمت الله زما کوم غږ راي اورم السلام علیکم چې تاسو یې تاسو هرڅه له تاسو سلام وايي وعلیکم السلام مهربانی پښتنو کې پښتنه مې دا دا تاجد موسې منغو کو قناه جننه به دي ځانونه کوي او د دا شاوله ځان کوي منځو کوکبلی کنه رښتګه نته ری شي دا منځو کو دا څنګه نه وایم راځه ما خور چې دا روزه کې ګولې راغلیږي دا مرزي ما واره لپاره هغه اوس پته دې نه ولایو چې د څالو کڅه دا روزي دې سده اونې څه شپه ګروزي مثال څه پيږي چې د روان دی او د کتنځو دا شر د غری اونې ده چې ځنه خو نه دا پته نه دي تیر خبرونه کې نه وکړي نه نه وکړي بلہ پختنه آیا دا پختنه دا چې دا مسخین مستو او کونکه لشرکاته دا د رکات اخر سنت ندی دا خلکوای چې تعالوري یعنی جدول لشرکاته شي دا صحیح ده کنه بل پختنه څنګه مسخین منځ کې دا پختنه به تکرار کړې چې دا مسخین منځ کې لشرکاته موږ سونه کو کنه دا د رکات اخر سنت ندی او دا تعالور کوي کنه دا دی سلو د کوي سنت سلام د رپاره وګوره مفتي صاحب دې ډېر مرهم درکې من خو ته خام راځو موجودم مو مفتي صاحب جناب سیرت صاحب سی محترم نو شرک په دوه قسمه ده یو خو د شرک تعریف ته یو د شرک اقسام دي یو هغه عمل ده چې مونږه تاسو په ظاهرې په نه پوي ګول ک عوامرونه او علما خو پويګي اغه دوه قسمه چي د کم تقسيم چي د شرک دو اقسام لره نو اغه یو تشرک اصغر وي بل تشرک اکبر وي شرک اکبر قران عظیم شان فرمای ان الله لا يغفر اي يشرک به ويغفر ما دون ذلك لمیشه الله تعالی شرک نه بخي د دین غیر بد اعمال چي سدي بخي بخي ز کال الله عبد الجلال غفور الرحیم ذات ته کریم ذات ته نو هغه بخنه کوي خوده شرک بخنه نه کوي زکه په دې الله جل جلاله دومره خفکیږي چې شرک هیڅ چا تم حق تد دین ورک بله چې زما سره په دې کې شریک شي دویمه دا شرک اصغر اگر یاده زکه یو انسان په ظاهر باندې در رب العالمین جل جلاله سره سوګي او زکه نه مګر جناب سره محترم یاو نوعه شرکت ده لکه مثال عبادت یو سړی کې الله تعالی له خفقالار رکوع سجدا قیام قوما برابر پدی کې وسړی هم نهسته نو د خفقالار قلاره موسکی خو چې کلا دا سړی وزید زر زر موسکی زکه د نیت پدی کې دا راځي نت ادارازي چې خلور د خسړي وي خلور ته ډیر خموږ کی نه په دغه عبادت کې د تعریف ته پارزان سره د بل انسان شریک سمانه د دعویلی چیزه د اموز د سړي د پارم کوم ته خاص د عبادت د الله ته خدا په قلاله ولا شو د بریک ولی ونیو چل په بل سره راغی چې ورته خسړي وي ورته خسړي وي دي تریا وي دغه ریا شرک اصغر ده دهم شکت خدا بیا په هغه توبې سره معاف کیږي په داسې عمل سره چې دنه عمل نه توبو واسي باقي اعمال د منځ نه نه حدود د اعمال ناراضي او کو داسې سرچپه حالت راشي هغه دمانه یو سره د ډیر په قرارمنس کی ډیروګد منس کی خو چې جمعه ته نه وځي خلګو ګور ډیر ناس زموږ جمعتون کې خو هغه حالې کانو څلو رکعات په یو دقه کې خلګي کوي نو دا فکر وکړو کې چې زه دا وجود مونږ کوم درته په داخله کوځړ کې و چې از منځ د خاطر دا مونږ وکټ کی او دغه عادتن وجود مونږ د غید خاطر لند مونږ کی دا به مشکل جوړي مشکل جناب سیرت صاحب محترم د د نیت باطل دی وله دا <تصفح> یو شیطان پیدا شوه دی هغه انسان ته په دقه اعمال کیو شپچکاری ور کی بله الله در باندې پیږې کی ضرورت څه دی څکه په قلاله را قلاله مونځوک نو د خلک بسوي او کله دا بوزر جميله او تیار سر مونځوک نو خود د دین دی بیخي بیا کینه نه کنا تغنف د بیخي کینه کی دین په قلاله زکه اسم دغه عمل خو الله تعالی نه قبلې نو چې نه قبلې تکلیف هوونه کی کی بڼی کنا د چا د وجنه عبادت نتی زوي او نه بد د چا د وجنه عبادت سستوي دا یوازې یوازده الله جل جلاله د پاره مونږ تاسو عبادت کوو راز نیاز hmm. را وحي؟ وحي hmm. او نیاز به یوازې د الله سره امم که څو ګراته تېز موس که اون کې وي که څو ګراته پقلارموس که اون کې وي که څو ګراته هرڅه بلاوي وای دی هغه د خپل کار همون با خپل رب ته ولاړ یو او د خپل رب د خوشاله ول د پاره خسته پقلارموس پا کوونه اسکا داخله کومه جداده سیدا خو به مستا ګونه کمی غیبتوک بله غیبت سره ګنا کم شه دو ګناګ زیات د د خطا خو زه مده دې د وجنې عبادت نتیزم ا یو مسله بلشته جناب سیرت سره محترمهګه دا چې مونسک عبادت کې په دې کې اوسړهغه مسجد تنو په قلار خونن نوځی کنه السلام علیکم دینه مخکې ستونیم تاسو کې اوسب دای چې اداو سلامو کې نو د انسان په سره کې ټکراشي علیک از شکر دیبلان کیمرا غی زه په منزوری زلم دغه عمل ریانه نه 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 زکه نه ده خوشاله شه بلال صد رسول الله مبارک نه پوښتنه کی یا رسول الله ز چې موسکو موسک می ګورو خوشاله شم نبی صلی الله فرمایي دا خده زکه ته پنی که عمل خوشاله کیږي بله دغه ولاله د موسک نه تیزی را وسینا کیمرا او څه په خپل انداز باندې خو په دغه عبادت لیدلو باندې خوشاله شوم مسخه خبر دی یو سره بغنا کی لگی یو سره پهغلا کی لگی یو سره بلک سم عمل کی لگی ته د الله جل جلاله په عبادت لګی دینه خیاسته بل سنشت لکه رسول الله مبارک فرمای زه دی دا خوخه غړم چې زه درو جی ډیر ونی سم د پدری میاش کې زما د امت اعمال پیش کیږي چې سم عمل کوي او جی په خوشاله عمل کی چې کله یو انسان په نیک عمل خوشاليږي دا د ایمان یو نه خده اخليک السلام علیکم ورحمۃ اللہ جوړ په خیره ښه درڅه بتا ته وملي شته سلام کوم وعليكم السلام ته هم ستړم شي مهرباني وکړئ خیر زه زه پوښتنه لرم یو پوښتنه راځي دا د جمهور منځ کې چې سره کا ته ملاقات یې هغه د جمهور منځ کې دا نور لا څخه دا کې د جمهور منځ یې اږي کنه اږي یو دا مسله اوري را به مو استریا شاو اورم ما خو بل اداره شي داخ شوې د په اړه څه بده نرحمان رحیم و ابد الرحمان رحیم کوم یو منږ درځي و درکو لابس کیدا کی وایو تکمه وای او مقصد دا چې 풀 ګزږه او بل خبره ده دا د مخه مولې سمه دا ته خازل رو بخنه وایو دا ستر تفسیر ترجمه کیدی تا لږ منږ دا وځیو خو باجو خیره سیګنل کار کې او باندې کیدا دا تخنیکي ادارو ته دا لږ ټول سی مهرباني وکړه سلام علیکم مشتريخان خوښاله اوسې خبرونه ګوره مفتی صاحب ډېر معلومات در موږ ته از موفت جنابي سيرت صاحب محترم دوی مداده چې ولا تشريكو به شي ته الله سره به شریک نه جوړه <تصفح> دا شریک په هر قسم باندې مثال بعضي خلک اغي بوت ته عبادت کوي بعضي قبرونو ته عبادت کوي بعضي لګيادي داسې درگاهونه دي داسې دربارونه دي چې هغه کې لګيادي خلک سجدي لګي <تصفح> هغه لګیا دي اطاعت د انسانن تر دي امور پوره کی چې شریعت نه پیواوړي ګورې جناب سیرت صاحب سی محترم کپیری مریدي دا د به الله عند الله منزورې چې دا شریعت ته درسته وي که شریعت ته درست درسته نه وي او یوازې پیری او مریدي انسان کوي نو شریعت په مسکی نه وي دا پیری مریدي الله تقبل ان ده شریعت ته دا, دا منزور نه ده ولی د تصوف دویم معنا د شریعت شریعت تصوف دویمه معنا د شریعت سمانه صوفي باغه سړي ویچې د پ شریعت باندې درستي صوفي باغه سړي ویچې د تصوف په معنا باندې پويي متصوف بنئ صوفي باغه انسان ویچې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعمالو باندې پويوي د رسول الله مبارک په اقوالو باندې پويوي د رسول الله مبارک په طریقي باندې خلکو ته دعوت کوونکوي چې دغه طریقه د رسول الله مبارک د صابروي پیسو طرفدار نه وي <تصفح> بله په دې د خوشالي کې چې خلک د زمام له سونه خولې په دې د خوشالي کې چې خلک د سماي احترام لري په <تصفح> دې د خوشالي کې چې زمام مریدان ډیر شي په دې د خوشالي کې چې خلک د زمام مدح اقوانی ډیره زیاته وي کی نه دا تصوف نه دی دا به متصوفی دا دا بیا شریعت منع کوي تدین بیا ځان وساته زکا صوفیت یا نه تصوف او طریقت دا دونه یو شیدو بهو ظاهر او باطن لکه فیض الباری کی تشا انورشا کشمیر رحم الله فرمای چې تصوف او شریعت داسې دی لکه بدن د ملاده پارا او ملاده بدن گیډه د پارا دا یو په بل باندې مستقیم ولار دی کایوم نه دی دا بل ناقص دی نو تصوف اګه چې د شریعت نه بل باید داسې اذکار پدې کې وي بعضی اذکار چې اګه د شریعت د خوانه دروست نه امم مثال ثبوت نه قران کې وي نه حدیث کې وي هودي وظيفي ورکي هودي وظيفي ورکي بعضی د سې دي چې اګه مبهم الفاظي امم علما ته دین نه منکي بلې بعضی د سې الفاظ جناب سیرت سے محترم چاګه د علما او سره خاصي امم اګه علما پويږي داغه په معنا باندې اته عوام ته نه ورکي امم لکه مثال په توګه من نمونه رشید احمد غنگوهی رحمت الله له نه چې پښتنه شوی چې یا رسول الله ویل څنګه دي هغه ورته ډېر ځواب ورکړا غوي او چې یا رسول الله ویل جائز دي خدای عوام په مخ کې مکروه دي وي وظفک علم دعوا مخ کې مکروه دي زکه اوس عالم کو په دی پويږي چې یا حرف نه داد د دا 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 حاضر او د غایب لپاره په پا کمیت باندې بان استعمالي کې आम्ही په دی نه پويګی بله आम्ही خوای چې بس څنګه یاد الله د پارس سمالي د قسی یاد رسول الله د پاره اسلامي کې صلی الله علیه و علیه تو له یا یو غنی تو له یا یو غنی او حنا کې تاسو خو نه دا ذکر رسول الله مبارک اغه قوت واغه طاقت چې د حاضرې دی ک الله ورته اجازه ور کینو بشکنه ک الله ورته اجازه ور نه کینو دا خو د سنت الجماعت نظرم نه دی چې د الله اجازه به ګرځیدل شي د مجلس د حاضر یو کی نه نه اوړي که اخلو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته شير زمين د کابل سره کیناو ځیر زمينه ستړام شي مهرباني پوښتنه وکاي یادرې پوښياله مر مې نه د ویره څرط مهرباني اول نه پوښنه میناله کنه د زکات کې باز خلک ورته دا یوه پټه شتنه کوم چې زکات یې ورته دا ټول شتنه یا بل سادهګي باز خلک زکات پیسې ورته چا ته پیسې ورته وای دا واخله بل ځان ترې کتابچې وېدې شي د څه نوې چې مثلا زکات پیسې داسره قبول <سؤال> دی جواب قبول دی لیکو څنګه دی کرر له نظر اوله مې دا پخته نه درېم نه درېم پخونه غواړم چې هغه د کومل پاجي کې هغه کومل پاجي سره دې ایمان نه خلک یې الله یو تا ومنه او تا ټول سمون دا پاجي نه ورته او دا جو پخته نه درېم پخونه راځي دا جو کسان نه ځو نو یو له دې نه دغه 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 نه مو څه ورځ مو دود بلور پسې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک صحابه کرامو ته وې او صلوات الخمس د پینځو منځونو پابندی کوي پینځو منځونو پابندی دا په پا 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 هر مسلمان باندې لازمه ده هر مسلمان باید پینځه وخت منځ فرضي یا خپنځه تورسي کا نوافل ورسره کې خانه یا باد کني کې بس دقه یو فرضي منځونه چې تراټینګ او سنت ور سره د وقته کې دا واستالو یو کامیابیوي ځکه د مؤمنانو په صفت کې مدارزي چې حافظوا علی الصلوات والسلات والسوا وقومو لله قانت مننه مفتي عبداللن دې د می وخت د می ته ورزو ګرام لیدونکو لنده د ملرو چیرته مزل خبرونه سره پاتش درنو جن کو به اهم ستړي مو شهړي کلر و, علیکم و, و علیکم سلام علیکم ورحمت الله سمو لازم غاوری خپل محترم سلامونه وعلیکم سلام مهربانی تاسو څنګه ستمر خير خیر, خیر. خوشاله اوسئ لره مننه مهربانی پوښتنه وکئ ماونه خوشاله اوسئ جناب محترم جماعت خپل دغه زمو پلاړی چې جنازې ته تلین د قران کریم نومولو جنازې نه مخکې دوره وکړه نو سیدګي صلی الله علې جواب باندې مولا محترم نه جنازه نو او دوره وکړندې ده کنه د جنازې د منځنه مخکي <applause> اولی شریف محترم اولی دوره وکړه ورسته لدورنه بیا جنازه وکړه پراونه ګوره مو ستاسو په ډیر معلومات درکه مو ستاسو بیت معنی مخبر او چې نبی الله سلام بیت له صحابه او اولنې ټکی داو چې عبادت الله او لشرک زانو ساتي نور جناب سره محترم د پنځو منځونو پابندي او صلوات الخمس د پنځو منځونو پابندي یو انسان کدا غواړي چې زدا معلومه کم چې زمانہ رب خوشاله دي او که خفاله इजतमान د دادہ دا الله تعالی درزه د پیژندن دلیل دی چې یو انسان خپل منز په شوق او محبت او په خپله طریقه باندې کوي کم سره چې عبادت ته ځلنه کیږي یا عبادت نه کوي یا په عبادت کولو باندې تنګیږي یا عبادت کولو ورته مزه نه ور کوي د دې پوښی چې رب العالمین دنه خفره او دا څومره لوې خبره ده سمرلوه بدبختی د عزتمن دو چې رب د چانه خفي او رب د یو انسان د ګیل منی د سمرلوه خبره علماوي د الله تعالی د رضا او د خوف غا دلیل کپويږي چې رب در نه خوشاله ده او عبادت ته په دزری کیږي په خوري طریقي به عبادت کوي او کغواړي چې زه معلومه کم چې رب مه خافه د کلم چې د منزونکه یا بین مازی راغله پويشه چې نن زمانه رب خف او زکه زمانه یو مخ مزلا ور پس نبی علیہ الصلات والسلام او اطیع uh -huh. الله دا الله تابعداری بکوي سلورم خبر او ذکر کای ته الله تابعداری بکوي جناب سیرت سے محترم دا الله تعالی تابعداری په ډیرو امور کې دا یوازې په مونږ کې نه ده یوازې په زکات کې نه ده یوازې په حج کې نه ده یوازې په اغزه کې دا رب العالمین جل جلاله امر نه دی چې ستا په کې ګټو ستا په کې نومي نه امر دا الله تعالی اګه د ژوند د اولې سنه واخله د ژوند تر اخیری سا پورې هم <applause> کارته الله تعالی اوامر دي مګر پختنه به الله د بلوغ نه بعد تر نه کوي <applause> اوامر خدا الله سم شي دي اګه به تم پورا کوي اعظم پورا کومبل بهم پورا کوي اګه کی, کی به کم نه رازي او دا د خو مسلمان صفت د جناب سیرس محترم چې یو کار دینی وی د دی به په شوق سره کوي بله اگر چیتته پکې پیغوري اگر چیتته پکې خلک بدې را دی وی خدا ټول خبره بيدې شاتکې یوازې بدر رب العالمین جل جلاله رضا مخې تنيسي <تصفح> و بس زکه دا زما رب دې او زما رب چې ما ته کوم خبره کوي به زه د خپل رب خوشالي په ټول نړي باندې نه ورکو بله <تصفح> لکه څنګه چې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک په ورخه کې یو ډله د زکات نه منکر شو مساحبه کرام او تل چې جنگ ورسلامه کوي شاید فتنو فساد جوړجي خیر ده په قلاله به پويشي صدیق صاحب کدا ټول نړۍ ورسره ودريږي بلکې دا ټول انسانيت ودريږي او زې आवाज بل طرف ته د الله درزاده لپاره به زه دوی سره جهاد کوم دا, دا د کو صدیق اکبر رضی الله تعالی هووې ناو بله <applause> او دا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ محبت تدې خلق سره چديد جهنم نه بلکې د جنت ته قابلیت ورزېږي نو نبي عليه الصلاه والسلام فرمایي چې د الله تابعداري بکې بل ورپسې واسر كلمه خفيفه دا سلو خبر خو یو کړې بیا یو خبر په را قلال راو کړ په قلال تفصیل تر ازو شدات سوا اړي کاخلو السلام علیکم ورحمت الله ها عبد الخلیل ليران نه اړي کني ولي او متاسفه نه اړي کې کړو ازو 빈ځه می خبرې جناب سريت سه محترم و اثر کلمه تن خفیفه یو خبره پټ ځان سره وکړه اغه شي وا ولا تسال الناس شيئ هر کونه بيسم نه وړي سمونه یعنی سوالګر بد ځانه نه جوړوي اغه ورونه چې اغي سوال کوي د الله جل جلاله په دروانه دوی په ګمانه دي سريت سه یو خداسې سوالگیر دی مختسب چې په سرکو نو ګرځي لاسو په سوال څو سو د سل په سوال څو سو د پنځو سو سوال کې یو خدغه یو د خلک دي چې خاص سم صحیح خلک دي پیسې ملري خټیک ټاک خلک دي مثال ستاخه په ټو په غاړه ده ته دا, دا ما تراکه کنه یا د حجم پر خاصه د وې دا, دا ما تراکه کنه د 10 سوال ګرام په کې راځي جناب سیرت صاحب محترم د کسانګه چې ما مخ کې ول چولمای کرام شرک هغه په دوو انوا باندې تقسیم وي همم <مفتساب> دغه سدا سوالم خپل شاخونه لري mm. یو سوال دسي وي چې یو سړی راشي درته ودان دي کیږي چې راز ما سره مرسته وکوز ما وسنه کیږي هغه oh, غریب دي غریب دي یا غریب دي یا پېښهګر دي yeah, یا پېښهګر دي bale دوم نمبر هغه سړی د چ راشي درته مخه ته علاقه دي کالې سړی خنخکاره oh, هو والله چې ته پدې سي واسکټ مونږ مولته هم mm. او بلکی اوس ډېره راشي کنه واسکٹونه سلګړې خنکاري خو الله زب اذان ته ځان بعضی لازم نو باسي واسکٹ وې تراکه زی واغونم او به بل ته وځم ما څنګه خکارې څنګه مبارکیم راک مبارکیم راک دا ټول د سوال طریقې دي یعنی سوال دا سوالګر دي دا سوالګر دي دا د سوال طریقه ده خو بس طریقه لګه مخالفتا مخالفت دا چې څوک به په داسې ترتیب باندې غواړي چې جهرن بی سوگ به اشارتن غواړي سوگ به دلالتن غواړي لکه بانکورا د سوال یو نوعه ده چیرته عمر کې خپدم ته اشاره نه کړنو دا به ادلاس نه خي دا به ادلاس نه خي دا سوال نه زکه یو انسان سوال چکې د رب نه بيکې د رب نه بيغواړي او د رب نه سوال کوي د انسانانو نه سوال نه کوي جناب سیرت صاحب محترم زکه سوالګر دا در رب العالمین جل جلاله ناخوخه مخلوق ده اغه خلق چې اغه سوال کوي او دی مجبورې دي منبم دعا ورته وکاله تعالی دغه صلوات نخلاص کی دا. او کسوک په شګردینو داخله بیل د خدایان د چی پیوري کی د لا بیل د خدای رسول الله مبارک فرمای پورس د قیامت کی به یو انسان راشی او د الله جل جلاله مخ ته جوړیږي نو په دې مخ کې به لکيري پاتې وي یعنی غوخه بتل لکره ګونه چی پاتې دا غوخه ختمي وي دا ولی وي دا غ سوالګر بله اغه سوالګر چې د چا وس کې د او د اغه نه پېښ جوړه کړي و امم ستدا سي خلق دي ډیر دي اصلي سوالګر په کې ورګتي بله الله رب جل جلال فرمایي اغه خلق چې اغه کمزوري دي ته به اغه پیجنې تعرفهم بسماهم لا يسالون الناس الحافه تبدا غریبانه خلک پیجنې د دوی د عادتونه د دوی د کردار د دوی د عمل نه بدوی پیجنې د رنگ پی نه به پیجنې سوال بدوی نه کوي د وجد سشینا د دی وجنا چې دوی بابلتزان محتاج نه غنی او پرب باندې بدګمانه کوي او <اسد> لیکنون مجبورای بې بله مجبورای بې ګورې جناب سریسه محترم دا سوال د حقیقت په طاره وایم د حقیقت په طاره ګورمایم چې زمونږ بازارونه په دې باندې خفم نشي د دې هاتو علما دی د هاتو علما چې دی ما مت کوي یقینا ډیر محتاج دی بله ډیر محتاج کالی کې وګوري د بچو کالی کې وګوري اقور کې د خزم په دې باندې په خیمانه چې دا څه بد میکړي چې د سرمنې کاګړي همم کور کی نه د رزق پتلګی نه د رزق درک لګی نه بلس ولی زمون معاشره دادا چې موږ به امام ذلیل ساتو امام به داس ساتو چې د پاک کال نه چي امام به داس ساتو چې د موټر نګر زئی امام به داس ساتو چې د موټر سایکل نه لري امام به داس ساتو چې د عمر کې نه خاندي امام بدس ساتو چې هميشه به پلاس کې تسبیح او ذکر وکړي اخرت تروانی اخرت تروانی امام بدس ساتو چې د کور کې د زنانه زړه کالی واچي امام بدس ساتو چې ماشومان بهش کې دلی کالی چولي امام بدس ساتو چې د به په مسجد کې شپه ورځ میخي امغلط بناسي امام بدس ساتو کله زمنګ چرګ مريض شو پختنه ته بدای امام راځي دومره مزلیل کړي هغه بیچاره بند خو وخت یې کار روزګر خو سغنه شي کوله نه مجبورن ځان دي ته وټړي bale بچي چیکلر آپاسیږي بچي چوغري چې پلارمس په صلاحلت کې ژوند تي راي هغه و چې دا خدای کې چې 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 دا علم پسيراته څوک پسيم باقي کوي کوم هم پخپل داسو وي دا ځي دون زلیلې ما بس د بچي خو مینو خورم ابن قایم رحمه الله لکې وې دا زما د سلويختو کالو تجربه ده دا څو غوري د علماو بچې امیان جوړي <تصفح> او د امیانو بچې علما جوړي <تصفح> وی دا ولي وی وجداد چې عالمان په دی خپل علم باندې یو وخت ډیر په خیمانی دي چې د تنگ دستی او د سختی دا وخت غوري انسان د جناب سیرت څخه محترم یوځی کې واده وی کور کې در تخزه و چې ما کالینشتا ما ته په دې واده کې کالي واخلہ یا درته چې پلان کې وګراغې پر نوش په مثال غوخه بچو تراوړې واغيو خوڑله مونږ په میاش کې نه د خوڑلې او تور ته غلې ناس او محتاج ناس دي نو خا ضرر دی بمې چې زم خدای او حلیم چې تاغو نسړي سره مینې کا کړي او ټومات دا مولا په دغه وخت کې دا سي وي چې یاره بد میکړي چې علم میکړي دینه کو کش کیو ځکه مزدور دی د کوم جسور وي پیدا کې لاټ چې بیچاره کتاب واخل او بیا خله ګورټوي دا مسله دی یاد نه نه ولاسه ما سره کتاب نشته او او راز وملان دنیا ټوله کړله ولیکن قانی کیګینا سر د دې چې د ښه محتاج د خو سوال نه کوي مګنا راز ولجن کو پښتون ته مینه وای چې کله تهجد کو او اوله ځانوشي تهجد درست یم د اوله ځان وخت کې مونږ قبول شو د سبي او اذان ته ګوري اذان کچیرته د سبي د وخت ته داخله دوه مشکل نشته ولیکن یو بل جنجال زمونږ استاد په دې منطقي کې او چې سلفي هزارات تعقید تهجد پټم کې اذان کوي نو که اغه اذان بیا د سبي وخت نه داخل دا معلومات دی او کې ک د سبي اذانه شو وخت داخلو بالکل موسکی بلا پښتنه د ماواری مریضې کې کزنانه ګول یو خو یو مریضي رانه شي مثال خپل وخت مانی نو روجي ونيسي چا ورته ویل دي چې روجي بیت قزاير او ګرځوي دا به خيټيالوجي نه ورته ویلي کله چې د زنانه مرز بن شو په د باندې روجی بالکل صحیح دی روجی نه ولې شي د طواف کولې شي د حج په روزو کې کدی د غولې استفاده کوي د روجی په مشک کې غولې استفاده کوي شرعاً مشکل نه لري اگر چې تبن طبيبان وي چې دا نقصان کوي خو هغه ډاکټران خپل علم ده اګه جدا مشوره دیو ډاکټر سره او کی خلې کې شرعاً سره مشکل نه لري روجی باید ونی شي اېڅ نه روجی شي وي دي سمڅه روجی دی ونی شي مطلب قزايد نه نه شي او قزايد پېږیست ما دا وچی ماسbegin چې کوم اخیری دوړه کاته سنت دی چې اره ته ویل چې دام سلور کوه ولی بس وچی دولس فکر نه کې د دې شی د بچرته خپل فکر کې دا خبره جنگولي ګوري اغه عبادت الله ته منزور دی چې په طریقې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی رسول الله مبارک طریقه د قدا چې اخیرا نه د ماسپخین دوړه کاته سنتي او بل په څیر نشته دی دا بهترينه طریقه د نور نشته حبیب الله وچی جمیل مانزکی دوله سرکاته مونږ دی په دې دوله سرکاته مونږ چې کوټور کې نیت د جمعې یاد کو بالکل دی یاد کې مشکل نظر کېږي چې اځر وخت پکی و پکیو چې جمعو پکی بيخي کې د خپل نیت هم نه کې و درې د بس غنيت مونږ دی کنه خا سوره فاتحه کې و نر رحمان الرحیم وایو کې الرحمن الرحم د دوانه سیدي خو کچیر ته وقف فکې کینو الرحمن الرحیم دی ک وقف نکي د به الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم دی بیا خا شير زمين پښتوني تر از دا و چی زکات کی ایجاب و قبول شر ده نه زروي خبره نه ده تا چې د زکات د پاره کم پیسې بي لیکړي بس دغه نیت ته کافی ده که چاته دي یاداشه کوم چې د زکات پیسې د مشکل نه لري که یاداش دونکو چې اغه ته د زکات په نیت دي جو دا کړی و بس د زکات پیسې زمين بل پښتنه ده و ایمان نه انسان په کوم الفاظو خلاصي دي ته خو کلمات کفريه مون مستقيل باب لرو پدې با باندې به ان شاء الله به یو خبرو کو خو لیکن کلیمات کفریا او یا هغه اعمال عامه خبره ده چې په سنت طریقي باندې په سنت طریقي باندې یو انسان خندنه کوي یا د اسلام یو امر په څه خندنه کوي دا انسان ارتداد او کفر ترسي دا و چې ګیره خریول لو یو ګناه ده کزینه زکه په ګیره مانی خریول مانی همیشواله کوي جناب سیرت صاحب محترم یا وسو خبره بنصیحتانه خپل د عوام ورونو توکو ګیره mm -hmm. کلول دا ګنا دا جرم ده ګیره کمول د ګنا دا جرم ده بیا ګیره کی نقش اچول علما لیکي دا سنت په سخند دانو چې کله سنت په سخنداو شو انسان د ایمان نه خلاصي د دین ځان او ساتي ګور عزتمند نه مولاستا سو قبر کې سملی نه تاسو د مولا په قبر کې سملی هر یو چا عمل خپل دی ان البته دی یو دردمن مسلمان ورور په شکل درتوایم ګریمه کلاوي زکه دا ګیره کلاول داس یو ګناي کبیره ده ک یو انسان یو ګناو کی خو یو وخت یو کی خبره خلاص شي دا ګنا د شپو راز در سرهي شپو راز په دغه ګنا کی بیا بار بار عینی ته ګوري اراده دی داوی مسلمان ورورا چې و ګورم غټه شوي خو نه چې بیا یې کلاکم دا اراده کول بیا د دې د کلو له د بیل جرم ده بیا چې کله یو انسان پاسې د دا ګیره کله کړله د یو غور زوله نو دې کی نظر کیو بل غناره غله زکه انسان په ګیره خیستخ کاری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده د مسلمان د فکرو کو چیز د دین غیر خیستخ کارم حالن کې قران وی لقد کان لکم فی رسول الله اسوته حسنه نو دلته د بل جرمو ک بل جرم, جرم د داو کو چې دغه ګیرا چې دا سنت در رسول الله مبارک د داد په ګندوی علي کې وګورځوله سنت در رسول الله مبارک د سم رس پک وکتل نو له هازه دغه سود جرمونه په دې کې د عزت مندو د یو مسلمان او رور د دردمن مسلمان او رور په شکل در توایمه چې ګيري مکلا وي زکه چې دې کې لوی جرمونه نور پراته دی الله د توفیق در کې چې ګيري په سنت طریقي برابر پرې دی سموله وي چې زما پلار یو چې جنازي ته تلو و انته لا جنازه نو ادا شوی چې هلې خد شوي دا مشکل د لریکه د احریس قاعده په کور کې مو کې زمون فقهاو او قادره نه یاد کړي او نه جنازګا یاد کړي کور کې وکا سعلما را و غواړه د علماو او غنخ بگانو او خپل خلکو سره چاغي کینه او فقراو ته به تقسیم کووري کوره دا بالکل جنازه شوی د مشکل په کې نشته مننه مفتسب دا خبرونه د پښې شی بي د تاسو مننه تاسو مننه ګران لژن کول تاسو هم مننه چې تر دې د مراسم او تربیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې گو تر هغه مه پلوه مهربانه رب سپارو هر چیرې چې اسروخ جوړ خوشاله وس la le manana